بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمان خپل ټول سوات خلکو ته دا پیغام دی چې کم سخته په دې ټیم کې په ټوله دنیا کې دا کم کرونا وایرس راغلی دی، نو د ټولو خلکو کاروبار، د ټولو خلکو چې خپل مزدوري به کوله، دیاړي به کوله، خپل نوکری به کوله، هغه ټول خلک متاثر شوي دي. د دې وجې نه عمران خان د احساس پروګرام په تحت باندې دا یو پروګرام آغاز کوي، د کم مطابق بچې زمو سونه مزدور طبقه ده، سونه دیاړي مارو کم خلک کو بچې ځان له روزانه سحر براوتل، د هاي عزت روزګار به کوو او ماخام به خپل کور ته خپل بچو ته به سوړل، اغه ټو خلک متاثر شوي دي. کم چې زمونږه کونډي زنانه دي، زمو چې کم یتیمانان ماشومان دي، اغه ټول چې کم دي په دې ټیم کې په ټوله دنیا کې متاثر شي او پاکستان کې هم داسې حالات دي. د دې وجنه ان شاء الله د منګل په ورځ باندې به مونږه د یو پروګرام آغاز کوو، او اغه پروگرام په منګل چې آغاز وشي نو ما خام کې بیا د منګل پورس تاسو په 8171 باندې خپل شناختی کارت نمبر لګی او ډیش په پکې نور کوي، خپل پوره شناختی کارت نمبر به لګی په 8171 باندې. که څوک مزدورانی، که څوک دیاړی ماری، کچا بچ خپل سحر بوتل سسبزی کار به کوو، چرتا دیاړی به کولا، کم یتیمانان دي، کم کونډي زنانې دي، اغه ټول چې کم دي د دې پروګرام د پاره مستحق دي، او اغه ته به بیا واپس یو میسج راشي. میسج بدای چې یا خو تاسو په دریو ورځو کې د پلانکي بینک نه خپه هاي عزت او په پرده کې او ستاسو سفید پوشي به هم خیال ساتل کیږي، تاسو خپل پیسې واخلي یا به رتوي چې انتظامیه سره رابطه وکړي که ستاسو په کوایف کې څه مسله راشي. کم خلک چې سرکاري ملازمین دي، د چا چې خپل بل ذرای آمدن شته یا د چا سره خپل ګاډي او جایداد شته، اغه خلک ته د پروګرام لپاره الیجیبل نه دي. مونږ را دي میسج دا پروګرام زکه شروع کو چې یو خو ساينټیفیکي مطلب چې رچا سفارش پکې نه، نمبر 2 دا چې پدې کې شفافیت راشي په میرټ باندې، درېمه دا چې پدې کې پارٹی بازی هم نه، که هر څو کې دا ټول خلکو ملک ته پټول سخت راغلی دا، نو په کار ده چې حق حقدار ته میلاو شي. نو په 8171 باندې با پوره شناختی کارت نمبر خپل تاسو په منګل پورس باندې چې کله دې پروګرام اناونسمنت وشي، دا غینه بعد به تاسو دا خپل لګی، تاسو ته بخ په حیا عزت او په پرده کې برتا خپل امانت میلاوي کی کم چې مستحقی، او چې کم مستحق نه دی هغه ما تاسو ته بیان کړل چې دا د خلک مستحق نه دی. سخت پټولو باندې راغلی دا مشکل وخت دی، خپل الله نه به دوام کو، توبه استغفار به هم کو چې الله تعالی پر مسلمانانو باندې، پر دنیا کې پټول انسانانو باندې دا سخت او دا مشکل وخت آسان کی. او زمونږ ټولو په دې وخت کې فرض دی چې سونه زمونږ کې د شمونږ خپل خلکو سره وکړو، زما خصوصا د خپل خلکو سره دا وعده دا کوشش هم دی چې په کومه طریقه باندې زمو چې کم مزدور طبقه ده، خلک خو څوک د لاکډاون خبره کوي، څوک د لاکډاون په حق کې، څوک په مخالفت کې، خو اصل خبره دا ده چې یو سخت پټوله دنیا کې دا مونږ سونه ریلیف خپل خلکو تور کولای شو. نو زه خپل ټول خلکو ته پیغام ورکوم چې د منګل پورس باندې ان شاء الله چې کله دلته مونږ د پروګرام آغاز وکړو، تاسو د خپل موبایل نمبرونه 8171 باندې شناختی کارت نمبر بلیږئ، او دا غینه بعد به تاسو ته واپس میسج راځي. کم خلک وس پدې کې موبایل وسره نه، نو اغه مونږه ډیستریکټ اډمنستریشن ته ویلي چې انتظامیه به او انتظامیه سره پوره شفافیت ساتلو لپاره اغه ته هم ډیټا زی، بیا به مونږ په ساينټیفیک طریقه باندې ګورو داغه سره به امداد کیږي. نو پدې کې نه د چا تعلق، نه رچا اپروچو، نه سفارشو، ته هیڅ ضرورت نشته. خپه مرټ باندې ټول خلکو حق ته، ټول په سخت کې، ټول په مشکلاتو کې دي، په کار چې مونږ یو بل په کار باندې راشو. کم کسان په دې خبره باندې نه پويږي، اغه ستاسو د ټول خلکو ته مې دا وایس میسج زکه تیاروم چې زما د اواز اغه خلکو ته ورسو، یا غو په پوکي مونږ بل ټول خلکو سونه چې په کار راتلی شي راشي. الله نه به دعا کو چې الله تعالی په مونږ باندې دا مشکل وخت کم دی آسان کی. والسلام.